زمون یکه بادی گره سلور بچی چی کم دیز تازو گونتی پیکس تنخواوالا آغا شهیدان شو سپکی داسی دی چی آغا مون پل مخ دنی راوستی آغا چی بی آغا دیر سخت چی کم دیز سیریس انجرز دی او دا دی مقصد داده چی تاسو تا دی خبری مخ تکیدو چی تاسو ریسپانسیبیلیٹی سرا او دا زمون دا بچی چی قتلگا دی قتل کی گی تاسو سنگ بچ کو نن د دې په حواله باندې تاسو سره مشرانو خبرې کړي خو زه تاسو ته یو دوه خبرې کوم چې دې څه کړي دي په هغې عمل درآمد تاسو ضروري ده خو دوه خبرې دوه درې خبرې داسې کېږي چې نن کم ملګري زموږ بچی یا شهیدان شو نو څوک وایي د کفن پیسې یې نه کېږي ځکه چې دا د تورایز نه غلط لاړو د ادارې څه قانونونه وایي چې وایي د ده دغه هغه اعزازات نه کېږي کوم چې شهید اعزازات دي ځکه چې دی غلط تلی دی تورایز نه زنی ملک زنی دا خبرې مخې ته راغلی چې وایي د ده په ځای باندې د رور یا د دکه وایي کوم نه شي برتې کېدی ځکه چې دی په هغه اعزازاتو کې شامل نه دی چې د کومې اعزازاتو دپاره دغه پیکج دی داسې قسمونه وي یو سړی مړم شي او پړم شي بچو تاسو ته دا وایم چې خدای ته وګورئ د نن نه پس د دې نه پس چې کوم دی نو ممړه کېږی او مبله کېږی تاریخ باندې هغه بلر وز په دغه شهیدانو باندې په یو ډېر غټ پورم باندې چې پای کې زموږ ټول چیف انجینیر موجود وو په هغې کې زموږ ټول ډایرکټر جنرل موجود وو په هغې کې زموږ فایننس ڈی جی موجود وو په هغې کې زموږ د آڈٹ ڈی جی موجود وو او د دې ټولو خبرو خلکو چې کوم دی دا موقف وو چې دا مړوم دي او پړوم دي نه دي شک نه کېږي او یونین دا سوال کاو چې وروڼه په دنیا کې خو چې کوم دی د مرګ نه بله غټه سزا نشته که داسې روانې وکړو خیر دی دا پیره ورسره کغه خیر وکړو بیا به ګورو بیا موږ راغونډو بیا به نه کوي نو بس چې دوی ټولو څه خبرې کړي دي زه هغوی سره انډوس کوم هغوی سره اتفاق لرم او تاسو ګلالو بچو ته وایم چې خدای مملکه او ممپړکه او که ستاسو دا کردار وي تاسو دغه شان کار کوئ تاسو نوی راغلی یې تاسو په کار کې انټرسټ لی چې ورګه زه چابي جي ټیک کوم ورګه دا سړی اوبلایز کوم ورګه دا اکشن راته اړرو که دا اوبلایز کوم نو همدک کشان چې کوم دی نو هغه چې کوم دی د خلک مر به ومي او د موږ به مثال به هم چې کوم دی د خلک لاري په ګوټ په ګوټ کې به چې کوم دی جاړو بار به دوی ژړل ډېره ډېره مننه وسلام.